دلم خورشید صاحب تا یعنی بیا زحمت ورکوم چې هغې راشي په دې خپل دې شعر باندې چې د نفرت تورو تیارو نه مې زړه تور دی د نفرت تورو تیارو زړونه اخلم په خوږه ژبه د خلکو زړونه اخلم په خوږه ژبه د خلکو که څوک ښه وایي که بد دا مې فطرت دی خوشحال صاحب خصوصي طور باندې نظم دے عنوان دے زما غمجن زڑگیا او دا بہم د خپل زما غمجن زڑگیا وے زما غمجن زڑگیا اے ولی جڑے گی ہمیش ولی دردے گی ہمیش ولی خفا خفیے یہ ولی ستڑے ستڑے دا خو دنیا د دلتا غم او خاد د وان رازی دلتا نفرت د محبت سر لکئی تڑلی دلتا کی مینا د جفا تور میں گو خوڑلی دلتا ہا سڑے بادشاہ دے چھدو کور کوی درنا گانو پا بدل تور تیر ور کوی رنا د تور او تیر خلکو تسپین اخکارے د معصیت پلگو خلق سپین وین اخکاری نظم غم جن زڑگی نو بیا جڑی گی سنائے ہس دردی گی سنائے لیونے کی گی سنائے سارانے کی گی سنائے نند پائی شق کی منصورا حق دار نشت دے چتری بجوڑ شلو گلزار حق انگار نشت دے بشیر نئی پس فرحات حل تک سار لٹوی دلت فرحات پاشقی کے سر بہار لٹوی دسہرا گانو شگ چنکڑ مجنون لیونی دنن مجنون پسہرا گانو آباد خار لٹوی نظم غم جل زڑگی نو پریک دا دیش خویونائے دا منی سر گلونائے دشتو آباد خارونائے خیال جن خیال جن خیالونائے دلتا دولت میں پا ہر گام کے بازی گر لی دلے دلتا دولت میں پا ہر گام کے بازی گر لی دلے دخل کو زڑنو کے میں قدر دزر گر لی دلے اوچت پا بام چھوی والاڑ حغی عزت گٹلے چھ لگ راخ کا تاشی نظر کی مکس کر لی دلے چنن یہ جوڑ کی دنیا دخ کو لولو لائق سبا بیاما پوین سر پر ہر لی دلے نظم غم جن زڑگی نو بس تے دنیا پریک دائیں اب سوینا پریک دائیں یارو اشنا پریک دائیں زما زما پریک دائیں جڑا خندہ پریک دائیں سبا بیگا پریک دائیں دشتو سہرا پریک دائیں شاہو گدا پریک دائیں نو اللہ اللہ کوتل دلتا غیا دوا چیئے جہان کڑو پیدا جنو انسان کڑو پیدا ہم یہ حیوان کڑو پیدا اور غلمان کڑو پیدا ماہو تابان کڑو پیدا گلو بوستان کڑو پیدا حق وفا ورکوی حق رنا ورکوی ستاد عمل پا بدل سزا جزا درکوی نوائی تہ غیات کڑکن اے تدہ غشاکن اے چی یاد وی دی سنگ اے چی خپل وی دی سنگ اے اے گلمن زڑگی اے زما غم جن زڑگی اے مہربانی ڈیر من شکریہ